بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينعقد نكاح المسلمين إلا بحضور شاهدين حرين عاقلين بالغين مسلمين رجلين أو رجل وامرأتين عدولا كانوا أو غير عدول أو محدودين في القذف. قال اعلم أن الشهادة شرط في باب النكاح. توججي وليس پرون منگا ارکانی نکاح بیان کړیو ایجاب او قبول په کومه طریقه کېدل هغه بیان هم کړو کوم صيغو سره تاسو توجه ده کنه برګورې ټول کا نو کله چې مصنف د ارکانی نکاح نه بیان شو شرایط نکاح بیانې شرط نکاح ګڼ شرایط دي مشهور شرط دا دی چې نکاح به اله منعقد کیږي دي ته ویل کیږي شرط الانعقاد چې کله ایجاب او قبول دو سړی یا یو سړی او دو خزي باقاعده واوري یعنی گواهان موجودی موږ دا تعبیر کوو موږ حناف وایو نکاح د لپاره شهادت شرط دی که نکاح وشي ایجاب او قبول وشي او شرط نه موجود شهادت نه کیږي پوه شولې دا یو مسله شوله یو دعوا یاد ساتئ ورسره دا گواهان به څوک وي دا با حرین وی آزاد کسان بوی دو داوی دریم عاقلین بوی عاقل حر خو پیژنې کنه آزاد عاقل معنا عقل بلری لیونی بنی بدی بویږي چې دا ایجاب او قبول کوي څه مطلب یې دومره عقل وی او څلورم داوا دا به بالغ وي نابالغ ماشومانو گواهی نه د معتبره دی به بیان کوو څه شو څلور کنه څلور داوی پنځمه مسلمانان به د مسلمانانو په نکاح کې کافر گواهان جوړ شي اعتبار به ورلنوي دا داوا شوله شپږمه دو سړي به وي یا یو سړی او دو ښځې به وي که یو سړی گواه یا یو سړی یو ښځه وه اعتبار به ورلنوي څه شو شپږ وم عادلانو او که عادلان نو فاسقانو هم کافی ده رستو بیان کوو هم په دغه نتیجه کې څوک چې په حد قذف وهل شوی یو سړي بل ته د زنا کنځل وکړه لکه تا زنا کړې ده د دې بیان روان دی به هغه قاضي ته شکایت وکړه ما باندې زنا تهمت لګولې ثابت دي کې ثابت نه کړله 80 کوړې به دا قاذف وهل کېږي دې ته ویل کېږي حد قذف او څوک چې په حد قذف باندې قذف شي حد شي هغه گواهی مرد شي به محدود فی القذف ورته وی ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا تاسو خبره پوه شولې دا مختلفې دعوی وشولې کنه وګورئ کتاب کې ولا ينعقد نکاح المسلمین او نه منعقد کیږي نکاح د مسلمانانو جمع صيغه سرم سیده تسنیه سرم سیده الا بحضور شاهد دعوا الا بحضور شاهدین مگر دا چې حاضر وي دوه گواهان دو داوی حرین او دا حر وی دري عاقلین عاقلان وی عاقل درجه دومره د مولوی صاحب چې بدی پیدلو چې دا ایجاب او قبول په نکاح کې کوي د دې مطلب دا دی دا خزه او خاون جوړیږي او به یو بل سره څملی نو دا به ول جایز وي چې بدی پويږي وځه کافي او کنه بدیم نه پیږي چې هلکه دا څه کوي ما ته قبول یو بس ټیک د درته ما تم قبولی غریب بدی نه پیږي چې دا څه کوي او به ودا گواو کنه د گواله به اعتبار نشته هر شي د بار خپل عقل وی ان شاء الله موږ ټیم په ټیم باندې وایو سیدا د عقل خپل درجه بل دوا بالغین بوي مسلمانان بوي رجلین او رجل و امراتین دو سړي بوي یا یو سړی او دو خزم کافی دي عدولا كانوا او غیر عدول عادلان وی او که عادلان نوي عادل هغه چاته ویل کیږي چې د ګناي کبیره او نزان بچ کی ښا او د ګناي صغیره باندې اصرار نه کوي هغه د څه ویل کیږي عادل نو که عادل دغه شان بزرګ سره او تقی عثماني سی وو کنه زمونږ بشان او غیر عادل هم ټیک ده څوک چې ګناي کبیره کوي یا ګناي صغیره همیشه کې غیر عادلی او محدودین فی القذف یا دا چې حد شو جمع صيغه سره وای محدودین اگر دا خبر د قانون دی او من جمع کې ویلی تاسو نه به هیر وی چې خبر د کانا موافقت د اسم د کانا سره هم دغه شان د ان او دغه شان د مبتدا خبر د مبتدا سره په تسنیه جمع افراد کې مطابقت ضروری دی کا ځکه موږ وایو محدودین فی القذف اوس راځي صاحب دی اوس قصه بیانې دی یو داوی بیان کړي
اوله مسله زمونږ د حنابو بنسبت باندې نکاح کې شهادت شرط دی. امام مالک رحم الله فرمایي نکاح کې شهادت شرط نه دی. هغه نکاح کې اعلان شرط دی، خلک خبرول او به دلیل بیانې اعلن النکاح ولو بالدف. تاسو د نکاح اعلان وکړئ اگر چې هغه چمبه پی وي خلکو د پته ولګي چې لکه نکاح وشوله اوس به د خیر سره لوبي کوي خپل منځ. اعلان ضروری دی. قال د هدايه مولا فرمایي اعلم بوي شان الشهادت شهادت چې شرط فی باب النکاح دا شرط دی په باب د نکاح کې. دلیل د حنابلة لپاره لقوله عليه السلام لا نکاح الا بشهود نکاح نه د مگر له چې گواهان وي. عمده دلیل د امام مالک رحم الله په خلاف باندې دلیل دی او هو حجت او دا حجت دی علی مالک په خلاف د امام مالک. هغه څه وی په اشتراط الاعلان دون الشهاده، هغه وی اعلان شرط دی شهادت شرط نه دی. دا یو مسله یو داوا پوره شوله کنه چې بیان شرط مونږ له یو داوا و. دویمه څه وا الکه دغه گواهان به حرین ویدام ویلو کنه. تاسو لږ ماته متوجه شئ. اصل کې گواهانو لپاره ولایت پکار دی. څه ولایت تعریف دار تنفيذ القول على الغير توجهي تنفيذ القول خپل قول په بل باندې نافذ اول. قاضي صاحب مجلس کې وي، قاضي صاحب دو کسان راشي د دې سړي په دې سړي باندې 100 روپۍ قرض پیسې پوری دي، دو کسانو گواہی ورکړه نو دې دو خپل قول نافذ کو په یو بل باندې کا الکه قاضي صاحب بوته ویل که 100 روپۍ ورکول قول نافذ کو کنه. یو ویل زری به پوری دي بل ویل زری به پوری دي. دې ته ویل کې شهادت ولایت. ولایت څه ته وایي؟ تنفيذ القول على الغير. پوه شولې په توجه جی. نو ولایت ضروری دی. ولایت او غلام چې دی کنه هغه خپل ځان باندې ولایت نشته، خپل قول په ځان نشي نافذولای. غلام چې نکاح کوي مولا اجازه نه ورکړي نکاح کیږي را بشره نه کیږي نو په ځان ولایت نشته نه په بل به څه ولایت راشي. او دلته خو نکاح کی چې خزه او خاون نکاح کوي گواهان خپل قول چې نافذي پاغو خزه او خاون باندې نافذي کا خزه او خاون باندې نه هغه خو په ځان ولایت نشته پاغو به څه راشي. پته لګي پوه شوي کنه مخکې ځو کنه مزدا ذهن کې واچوي چې ولایت نفس دا اصل له او ولایت په غیر دا فرع ده. ولایت د نفس تسره دا اصل له او غیر څه ده فرع ده. نه چې اصل نه موجود ما فرع هو په طریقه ولا نه موجود کا. اذا سقط الاصل سقط الفرع. او 49 نمبر ماده ده وګورئ وتا هم ته ورسېدو. ولا بد من اعتبار الحريه فيها او ضروري اعتبار د حریت په شهادت کې. وللان العبد بچ لا شهادت له د شهادت نشتا دا داوا ده دا دلیل لمی دی موږ ویلو کنه وس انی دی انی لمی ته ورشه لهدا مل ولایت نشته شهادت به سي ملي څه په شولې به شهادت دا چا مو دوري د چا چې توي ولایت وی د خو په بل څه کې بزان مانم ولایت نشته. تنفيذ القول على نفسه نشي کولای. فجد وداوي وشولې درېما ولا بد من اعتبار العقل والبلوغ الاكبر وردرم وصدر مداوا. دغه گواهان باقلان هم وي، دغه گواهان بچم وي، بالغان هم وي. ځکه چې څوک عاقل نه لیونه ورته وي او څوک چې بالغ نه ماشوم ورته وي او دا دواړه مهجور وي. مهجور دغه ولایت په خپل ځان باندې نه لیونه چې څه اخلي کنه او ولی نه راضي نو به بنه لازميږي. ماشوم چې اخلي څه غټ شي ولی نه راضي به نه لازميږي. ولونه چې اقرار کوي په ما باندې د پلان کې 100 روپۍ دی نه په لازميږي. ماشوم چې اقرار کوي په ما باندې پلان کې 100 روپۍ دی نه لازميږي. نو ولایت په نفس شته اصل نشته نو ولایت به په غیر معنی تشیار کنه نه پیږي. ولا بد من اعتبار العقل والبلوغ ولانه ذکر هر وایت په دې دوړو کې دا د نحوی قاعده ده چې کله دوه شی نه ذکر شي او عطف سره نو به ضمیر د مفرد ورته په تعویل دا هر واحد سره راځي کول شي کنه. لا ولایت بدون ما ذکر ولایت نشته او یاد لانه کی تاسو ضمیر چته راځي کوي ما ضمیر شان کې بس هم خبره خده کا لانه شان داده هغه کې بچا د نه راځي کنه دسه دا کنه مرجی ولا نوی
څنګه شعر دی ازمان قبل ذکر په پنځه ځای کې روا دی یو د رب په ضمیر کې بل د نعمه حکم دا دی او درېمه تنازع ده او څلورم ضمیر شان دی او بل پنځم هغه ضمیر دی چې بدل مظهر او طالبه سنساتا عشق ته شور و شرکت وي وګورئ عشقي ونه کوي ګورئ بوره بلا ده ولا بد من اعتبار العقل والبلوغ لانه شان د لا ولایت بدونهما ولایت د دې دوړو نه یعنی د بلوغ او د عقل نه غیر نه وینو ولا بد خجدا دا و مشوره څلور دا وی شولې پنځمه دا ویلی و چې مسلمان د مسلمان سره نکاح کوي نو گواهان به کې مسلمانان وي د کافرو گواهی به کې معتبره نه دا توجه شي ولی ځکه کافر گواه جوړو نو ولایت کافر لور کو هلن کی ولن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا کافر چې اغله ولایت الله پاک د مسلمان خلاف نه دی ور کړی رسې به وګورئ ولا بد من اعتبار الاسلامي اعتبار اسلام لور کول ضروری دی فی انکحت المسلمین د مسلمانانو په نکاحونو کې لانه ولا شهادت للکافر علی المسلم ځکه شهادت د کافر د مسلمان خلاف نشي کېدلی د مسلمان په حمایت کې کېدلی شو خلاف غیر معتبري پنځه شپږمه الکه مونږ ویلو دا نه دی ضروري چې خامخا د مذکری که دوه سړي هم صحیح ده او که یو سړی دوه ښځې هم کافي نه ویلي مو که نه وجه د دې سره د دې بیان به انشاءالله شهاداتو کې راشي زموږ د حنابلو په نسبت امام شافعي رحمه الله په نسبت باندې کوم شی چې د مال سره تعلق نه ساتي هلته د ښځو ګواهي نه ده معتبره او موږ حنابلو دپاره قاعده دا ده کوم شی چې په شبهاتو ساقطېږي هلته د ښځو ګواهي غیر معتبره وي لکه حدود او قصاص او کوم شی چې په شبهاتو نه ساقطېږي نکاح یا وغیره هلته د ښځو ګواهي معتبره وي او دلته هم دا په شبهاتو ساقطېږي نه ښځو ګواهي پکې معتبره ده ولا یشترط وصف الذکورة شرط نه دی چې ذکورت وصف دی پکې وي ګواهانو کې حتی ينقض نتیجه دا چې مناقض کیږي په حضور رجل و امراتین باندې وفي خلاف الشافعي رحمه الله خلاف پکې دی وستعرف د خیر سره و به پیجنې په شهادت ان شاء الله د خیر سره موږ پښتو کې د خیر ان شاء الله ترجمه به څه سره کوو د خیر سره ولا تو او کدا نه مانی دغه نه د پوسو کې څه شو دا باندې د خپل نه سي ګډ وډ کوي اوس ولا تشترط العدالت لک برو ګوري چې دا څو مدا ودا ته مدا کومه ده من ویلی عدالت شرط نه لري کې خېلنګ وي تاسو په خبره پوهیږئ امام شافعي رحم الله وینا گواهان بعادلانی فاسقان گواهی نکاح کې غیر معتبره ده دلیل د امام شافعي رحم الله دا دی وی د گواهی قبل ول د اکرام کول دي دا دغه څه دي حالانکه د فاسق اکرام کول منع دي عمران خان اکرام کا فاسق فاجر دي حدیث کې ممانعات راغلي دي کا اذا مدح الفاسق غضب الرب تعالى واهتز له العرش فاسق سړي چې کله تعریف بیان شي خصوصا فسق باندې نو الله غوسه کیږي عرش ورته جړقيږي امام شافعي رحم الله فاسق گواہی قبل ول هغه اکرام کول دي حالانکه دغه اهانت پکار دی اورا نور خبره من کو ولا تشترط العدالت زمون د حنبو منځ باندې عدالت شرط نه دی حتی ينقض تر دې چې مناقض کیږي نکاح بحضرت الفاسقين بحضور د فاسقين باندې عندنا خلاف للشافعي رحم الله لو د امام شافعي سیب دلیل اورا ان شهادت من باب الكرامه شهادت د باب کرامت نه دی حدیث کې مرضی اکرم الشهود والفاسق هر چې فاسق دی من اهل الاهانه ياخذ اهانت اهل بس پکاوي وکا ولنا من وایو انه من اهل الولايه لکبر وګورئ امام شافعي صاحب توایو فاسق چې دی اهل ولایت دی ولایت اشتره او د چا چې ولایت وی دا شهادت هم وی وخت ویلو کا ولایت او شهادت یو شی دی فاسق د صغرا دا فاسق اهل ولایت دی کبرا څوک چې اهل ولایت وی اهل شهادت هم وی نو فاسق څه شو اهل شهادت شو کنه رسې پی وګورئ ولنا انه فاسق چې من اهل الولایت اهل ولایت دی نو بس فیکون من اهل الشهادت وهذا لانه لما لم يحرم لکبر وګورئ ما یو بل قاعده ویلې وکزین کې وی ګورئ قاعده واکا ولایت علی نفسه اصل له ولایت علی غیره د پارغه فرع ده دا څه ده کنه
دا سیوا امام شافعي صاحب نه تاسو کو فاسق په خپل ځان ولایت شته کنه و یا وشته فاسق کوي چې ما باندې د بلانکی 100 روپۍ دي تنفيذ القول على نفسه صحیح دی کنه دی صحیح دی نه پزان ولایت شته کنه په بل باندې مې ولایت دي خیالم دی کنم دی خصوصا چې zarar په ځان ته بل ته zarar هم نه هغه شی ګډوډ شوی نه او کنه دا یو ځانم دی نه دی ګډوډ خجی کوم ته ورسېدل نو فاسق ولایت پزان شتا چې پزان شتا اصل شته دی بل معنی باندې ته وګورئ ولای کوم دی وهذا وجدادا وهذا من ویلی صاحب د هدایت چې وهذا لانه وی لمی دلیل ذکر کوي خیال مو کنه لانه لما لم يحرم هر کله چې فاسق محروم نشو الولایت د ولایتنا علی نفسه بخبل ځان اصل لیکا لاسلامه دا خبره مینه وکړي د فاسق په خپل ځان ولایت شته د دې دلیل سره چې مسلمان دی کنه نو څه دی چې د اسلام په وجه په خپل ځان ولایت دی نو د اسلام په وجه په غیر هم ولایت دی نو لا يحرمو نو نه محرومیږي د ولایت نه لا غیر بغیر ولی په خپل نفس ولایت او په بل ولایت د دې ډول جنسي او د شی وی بل بمبي لانه من جنسه ځکه ولایت علی نفسي ولایت په غیر دا د جنس د ولایت په نفسه نه دی تاسو وایئ شولې بل دلیل وره توجه جی توجه که یو فاسق قاضي حاکم دی حاکم بادشاہ دی ما ته لګو غره یو فاسق دی حاکم دی امام شافعي صاحب توایو دغه فاسق حاکم دا کولای شي چې په خپل کسانو کې یو کس قاضي جوړ کی و یا دا کولای شي څه کولای شي فاسق حاکم بل کس قاضي جوړ چې بل کس قاضي جوړولای شي کنه نو خپل به په طریقه ولا قاضي جوړېدل شي یو سره چې یو هدا بل ورکول شي ځان له خامخا شي دا څه ده کنه دا نو چې بل قاضي جوړول شي خپل هم قاضي جوړېدل شي او قضاوت او شهادت یو باب دی نو چې خپل قاضي جوړېدل شي خپل شاهد هم جوړېدل کنه رسې بي تو غره ولانه صلح صلاحيت لري مقلدا چې دا د قلاده د قضاوت بل تواچي چې کله دا حاکم وي د دې صلاحيت پکې شته کنه نو فيصلح صلاحيت لري مقلدا چې د خپل هم جوړ شي قاضي د ته قلاده واچي وکذا شاهد او شاهد او قاضي خو یو شي دوړو کې ولایت ضروری دي خجي محدود فی القذب چې هغه مبارک خو الله فرمایي ولا تقبلوا لهم شهادتا ابدا برګوره لکه دا گواہی ما قبل وي او تاسو دا گواہی قبليږي نو موږ وایو ګورم ولې محدود فی القذب چې فولای هم الفاسقون دا فاسق دی وخت ویل فاسق گواہی قبليږي ردم قبليږي نو قران آیات سره څه کې نو داغي جواب ورم ولې دوه شي نه دي یو ته ویل کېږي تحمل شهادت یو ته ویل کېږي ادائی شهادت تحمل شهادت دا ماته متوجي شي یو کس بیا کوي دو کسان یا نکاح کوي دو کسان یا اجاره کوي دو کسان عقد کوي او یو کس اورینی چې عقد کوي او جما واولد المولد الدیو د عقد کول دې ته ویل کېږي تحمل څه ته وایي یو ادائی شهادتي چې به قاضي په مجلس کې وایي قاضي صاحب ما وکتلو ما واولد الدیو نکاح کوله دیو بیا کوله دیو اجاره کوله دې ته څه ویل کېږي د اقرار کوله دې ته ادائی شهادت وایي څه شي نشو دوا توجه جی قرآن کې چې الله وای ولا تقبلوا ناغه ادا شهادت مبارک وای ولا می قبل وای ادا م قبل وای نه پیږي بس ادا رد ادا بوله نه قبل د فاسق نه محدود فی القدم ادا با نه قبل فاسق قاضی رد کوي مرد کولای شي خنبه وایجی په نکاح کې ادا نه د ضروري تحمل کافی دی او تحمل لا د شته دی تحملی قرآن کې رد شوی څوک دی ادا ده نو څوک چې په نکاح کې ضروری دی اگر رد شوی نه دی او څوک چې رد شوی نکاح کې ضروری نه دی کنه نه پیږي به اورا والمحدود في القذف من اهل الولايه دا اهل ولایت خو دې خپل ځان خو ولایت شته په غیر مشته نو چې څوک اهل ولایت وي فیکون من اهل الشهادت وختم ویلو تحملا خو تحمل به اعتبار سره تحمل شهادت کولای شي وانما الفائت و ادراز نه جواب دی هر چې فوت شوی دی هغه ثمرۃ الادا ده
ولی بالنهي نهي راغلی دا ولا تقبلوا لهم لجریمته جرم کړه دې کنه ګناه زنا کنزلی کړي او کدا فوت شنو به وی ولا يبال بفواته دې فوت کېدل کې ثوابال نشته دې فوت دي شي وی دې نور څه نظایر شته یو کنه توجه جی ړون سړی کې نکاح کې گوا جوړ شړون دوړاند نکاح صحیح ده کنه او صحیح ده د خزي او د زی یو د خزي زی یو د سړی زی اډوړ خپل منځ کې نکاح کوي او د ځامنې گواهان جوړ شي نکاح صحیح ده کنه دا او شهادت صحیح ده نکاح صحیح ده حالان کې نه دړون ادا معتبر ده او نه د عقیدینو د بچو گواه ادا معتبر ده ادا نه ده معتبر خدل ته خبره ده ادا نه ده چا ده تحمل د ځکه صحیح ده پته نه لګي بوې شوي کنه اړاند ک بنکا کې گواهان جوړ شي نکاح صحیح ده کنه ده حالان کې ادا نه ده معتبر او د عقیدینو بچی چې نکاح کې گواهان جوړ شي صحیح ده کنه ده صحیح ده حالان کې ادای پته ولګي د ادا نه ده ضروري خیال هم ده کنه وګورئ كما في شهادة العميان وابني العاقدين قال قدري مولا فرمائي وإذا تزوج مسلم ذمية بشهادة ذميين اجازه لك برو بري مولي صاحب ما تلک متوجه شي یو مسلمان دی يهودني کما چې يهودي مسلک باندې قائم ده مذهب باندې یا عیسایانه کما چې خپل مذهب قائم ده نکاح ور سره کوي نکاح کیږي کنه خو کبدي کې گواهان ذمین جوړ شو دو ذمین پیژنې چې د مسلمان بادشاہ په اجازت باندې د مسلمانانو په ملک اوسېږي او د اسلام د حقوقو پاسداري کوي مني د تزمي ویلې کې بیٹکس ورګي نو مسلمان نکاح کوي سړی د ذمي جنۍ سره او گواهان پکې څو جوړ شو ذمین د نکاح بسې کې نه ویني شیخین وای دا صحیح ده شیخین پیژنې امام صاحب او امام ابو یوسف رحم الله او امام محمد رحم الله امام ظفر رحم الله وینه ده صحیح وته ګورئ وین تزوج مسلمون کني کاوي کې مسلمان ذمیتن سرا بشهادت ذمیین اجازه جائز ده عند ابي حنیفه او ابي یوسف رحم الله علامه شمی فرمای و اذا راي مفتى به ده لهذا ده شیخین راي مفتى به ده وقال امام محمد او امام ظفر فرمای لا يجوز جائز نه ده تاسو لک برو ګورئ ولې نه جائز دلیل دی واکې دی صاحب د هدايت طرز او انداز همدار کمرای چې وتراجع عقاری دا غرای رس دلیل په اعتبار سره رستو کوي ښا ناراضي اول دا امام محمد دی امام ظفر دلیل ذکر کوي تاسو توجه دا لکه کنه دلیل دا دی د مسلمان په خلاف باندې د کافر گواہی قبليږي نه دا څه ده کنه دا پیږي نو خاون مسلمان د تاسو ټول برګوري د به استزر زرزمه خاون مسلمان دی خزه ذمه ده نو گواهان دواړه ذمین دي د ذمینو د سړي کلام هم واوریدلو مسلمان او د خزه هم واوریدلو خو د سړي خلاف گواہی ورکول معتبره نه ده کنه نو ګویا چې د سړي د سره کلام وانه اوریدل نو ګویا گواهانو د خزه کلام واوریدلو ایجابي او قبول یو خو د خاونه غي وانه اوریدلو حالان کې مسله دا د علامه شامی ذکر کړی ده چې گواهان به داسې موجود وي د شروع کې بکارو دا مسله چې د دوړو کلام هم واوري او په پویم شي عدالت د سړي کلام واوریدل خو د سړي کلام اوریدل اعتبار نه وګوي چې د سره وانه اوریدل هغه د بیګی کنه وته وګورئ وقال لان السماع ده السماع في النکاح کې شهادت بھئی نکاح کې اوریدل لته دي شهادتي او شهادت د کافرانو د مسلمان خلاف صحیح نه دي ولا شهادت للكافر المسلم ده قاعده ده فكانه ما گوي چې لم يسمع كلام المسلم وای چې د مسلمان د خاون کلام یې اوریدل نه دی ور اوریدل یې دی خو شرط ول اعتبار نه دی ور کړي الممتنع عاده كالممتنع حقيقه الممتنع شرعا كالممتنع حقيقه موږ دی اسامي کې یو باس ویلو که سازین کې وی حقیقت مهجوره شرعا دین کې مو کنه مو شری چې کوم شمنه اداره سره لکه حقیقت کې معنا نو سما شوی د خوشیرت ول اعتبار نه دی ور کړی نو ګوي چې سره شوی دی وګوري فکانه ما لم يسمع كلام المسلم ولو ما تلک بروګري شیخان کوم دلیل ویډیر مزیداری وای کا اول مسله ووري نفس مسله د کافر گواہی مسلمان په حق کې قبول ده د مسلمان په خلاف باندې نه ده قبول مسله یاد شو مسله شیخه دا خاوند دا خزه ده نکاح کې
خزي بوزعه ثابتيږي چاته خاوند ته خزي بوزعه ثابتيږي او دا زمين گواہی ورکوي چې نکاح من گواہی ورکوي نکاح شوی ده گواهان دي کنه دا خود مسلمان په حق کې گواہی ورکوي دا غزمه بوزعه ثابتي چاته دا د مسلمان په حق کې لکه د مسلمان په خلاف ده او د مسلمان په حق کې خو کافر گواہی صحیح پتن لګي پوه شوي کنه کته اعتراض وکي نو مہر هم لازمي کی کنه په خوان باندې د خدي د پاره مړه مہر نکاح کې ضروری نه دی که یاد دینه کو کنه سبا کې نشتره روانه ده مساله ورکی به بهر حال خو دا ول خو ضروری نه دي او نکاح مہر خو مال له مال کې څو گواهان څنګه ګرځي ما ان معتبر شي نه دي معتبر شي څوک دی خدي دا شی دی دوغتی پټې دی په لکونو باندې کیږي او آشنا والله چې خې مزيبي کیږي دا والله چې کنه دا درجه زماره طرفه دا بریکټ کی زماره طرفه ځان نه جمله و وګورئ خپل هلته وي صاحب د هدايه وي ځان نه ما ولهما شیخین فرمای د شیخینو دلیل ان شهادت چره شرطت فی النکاح کې شرط دی علی اعتبار او ری دا خبر احمد شهادت شرط دی په نکاح کې کنه خو په کوم اعتبار سره چې بوزعه د خدي ثابته کی خاون لا دسیده کنه خاون په حق کې خبره ده شهادت شرط دی په نکاح کې علی اعتبار اثبات الملک په دې اعتبار چې ثابت کی ملک خلم دی کنه ولی لورودی وې ځکه ملک د خاون واردیږي على محل په یو محل باندې ذي خطرین چې د کروڑونو روپو دي ذي خطرین معنی لوی شان والا د بوزا پاتې شول د مہر لا على اعتبار وجوب المهر ولی احمال اذ لا شهادت تشترط في لزوم المال هم قاعده ده شهادت خو شرط ده په لزوم د مال کې یو سړي بل نه څواخصل ګوان نشته به هم پیسې لازم شي تاسو به شو کنه لنډ دا د وهما د زمين چې دي شاهدان دی علیها د خزي په خلاف او د مسلمان په حق کې هغه یو خبره کړې و ګویا چې د خاون کلام یې سره وانه اوریدل دا سی ویلو کنه هم دا خبره مکه و کلام یې اوریدل او ته وانه اوریدل څنګه نه دی فورا بخلاف ما اذا لم يسمع كلام الزوج هكذا كلام زوج وانه اوریدل به غني کې هغه ویله مسله ده ولی ډېر مزیدار قاعده ویلي زکه تاسو ما ته بر وګورئ عقد نکاح منعقد کیږي د دوړو په کلام اوري او شهادت شرط دی په عقد نو شهادت شرط شو په کلام پتن لګي پوي شوي کنه به اوري عقد نکاح منعقد کیږي بچا د دوړو په کلام ها یدي سی وایا د کلام موضوع کا کلام باندې منعقد کیږي عقد او عقد کې شرط دی څوک شهادت دا دی او صد عقد نو کلام کې شرط شو څوک شهادت نو کلام به ورته لیدا کله چې وانوري کلام څه نو یو کلام ووري هغه چې کوم خبره کړي و دا بل وانوري نو عقد منعقد کیږي د دوړو په کلام نو چې یو ووري دل یو وانوري دل نو عقد منعقد نشي نو هلته چې نکاح نه کیږي هغه وجه دا چې عقد منعقد نشو ولی عقد کله منعقد کیږي د دوړو کلام باور یلته یو نه دی اوریدل کلام ده کنه لأن بخلاف ما اذا لم يسمع كلام الزوج لأن العقد شرعي ينعقد بكلاميهما او شهادت شرط دی على العقد باندې نه چې کله کلام وانه اوریدل وای عقد رانه هغه بیل مسله ده نه قياس شرعي است قياس مع الفارق دی ومن امر رجلا بأن يزوج ابنته الصغيره لک برو غړي مولوی صاحب همدغه تفریعات کی او تفریقي یو سړي د تویل دی لټو ته چې زما د لور د زیو ته یاد کړم د سره په نکاح کا سړي و تویل زما د لور د خشه دی زیو ته یاد کړم د سره په نکاح کا توجه جی مصدراله ما ته وی چې د بلانکی لور هغه زه وکیل ما تا سره په نکاح کوم ما ول ما تقبل ده توجه جی توجه مقصدی خبره نه ګډوډ نه شي اوس هغه پلاری موجودو پلار د جنې موجود دی نابالغ جنې خشه دی او یو گوابل موجود دی نو یو پلار شو یو بل سړی شو او یو دا ساتنوم دی یو د عبدالرحمن دی خدا وکیل دی عقد کې عقد لګی دی توجه ده کنه نو دلته نکاح کیږي کنه وشوره ولی دوه گواهان پوره دي کنه کم کم دي یو دا وکیل خپل گواه دی
هلکه وکیل څنګه وا جوړه مړه قانون دار کله چې موکل موجود وي نو به حقوق رجع ټول موکل ته کیږي او سم نکاح دا وکیل به نفس معبر وي کا نه یو دا وکیل شو پلار غي موجود دی او یو بل ګوام دا سړی موجود دی څو ګوان شو دوه شو کنه یو د عاقد وکیل او یو بل سړی پوهیږي او کپلار د جنې نو موجود اوس ما بس ما ته وې د پلان کې ورته دما په نکاح کړم او ما ته قبول ده اوس دا نکاح ونه شو ولی اوس فقط یو ګوار دا بل سړی پاتې شو دا وکیل نو کله چې موکل نه موجود نو به هم دا عقد وي نو دا خو عقد دی عقد خو شاهد نشي جوړېدل پته لګي پوه شو کله دا درې کسان مخې ته تاسو نه کنه دا د جنې پلان کوي او دا د دای وکیل جوړ کړي ادا ور سره بل گواه دی نو کله جنې پلان موجود نکاح مال وکړه وس وشولا ولی عقد اصل کې د جنې پلان دی او دوه گواهان یو د عقد دی وکیل او یو د بل دی او که جنې پلان نو موجود نو به د عقد د خپل عقد دی وس دا گواه نشي جوړولای موکل نه دی موجود او بس فقط یو گواه پاتې شو پوه نه شوي په تو ګورئ ومن امر رجلا څوک چې امر وکړي بل ته بیا یزوج ابنته چې زما لور نکاح وکړه الصغیرة ماشوم لور کا ځکه چې بالغ جنۍ کنه هغه ترڅو پلار وکیل نه جوړ کړي هغه پلار خپل وکیل نه جوړیږي کپلاری وکیل کو بغه ته د حق نشته چې بل څوک وکیل کی ها کې جنۍ وته ول تمي وکیل او قبل وکیل کې به کول شلا به مسله ده قصه وګديږي فزوجها نکاح هغه وکیل وکړه هو الاب حاضر حال لا چې اب حاضر خو بشهاده رجل واحد صرف د یو غوا موجودو سواهما د اب او د دی وکیل نه علاوه جاز النکاح سیدا ولی لان الاب يجعل مباشرا دلته د اب مباشر جوړو موکل چې کله په مجلس کې موجود وي ګوي مباشرت دا کار څوک کوي موکل کی پلاری کوي وللاتحاد المجلسي فيكون الوكيل سفيرا ومعبرا وكيل خو سفير ومعبر شي نو بيبقى المزوج لنډه دا د مزوج چې کنه د وکیل دا پاتې شو شاهد او الته ور سره بل مشته دوه غوان پوره شو کنه شو الکه بيږي به وين كان الاب غائبا او كاب غائب ولم يجوز يعني ده جائز ولي لان المجلس يختلف مجلس خو مختلف دي نو دا ممکن نه د چمنګ وایو هغه اب د جنې چې موکل هغه د سیده لکه مباشر بیا غاله مباشر جوړېدل شي عقد کوون کې چې مجلس کې اوس مجلس کې نه دی نه پیږي به لکه مجلس سره يختلف مختلف دي فلا يمكن ممکن نه ده ايو جعل الاب چا بول ګرځول شي مباشر پوه شولې به لکبر وګوره بل مسله بالغ جنې ده خمسدار شه دي او د عبدالرحمن تی ویل ماده ته بنی کاکا سیدا خپل مراله مجلس کې کې ناستله سلسله دي انعام موجود دي او جنې مراله کې ناستله مینس کې او د عبدالرحمن دغه جنې نکاح ما سره وکړه بس ما ول ما تقبل د نکاح وشوله کا دغه جنې چې کله بالغ مجلس کې موجوده ده هماغه مباشره ده نو دا عبدالرحمن او انعام دواړه وکیلان شي او هغه مجلس کې نه و او د نکاح کوله وې زه وکیلم شوم کنه او شاهدم شوم او یو انعام شو دوا ته ته ځاله کله ټو مال تیل لګیا سي بل کسر پیدا کړ نو وسه یو کسان صبر راول چې موږ کار د ګړي شي وانا هذا اذا زوج لبوك چې نکاح وکي اب ما د عبدالرحمن بکر راوستي پلار د خپل ولې به برو ګوري دغه مثلا ټیکوا پلار د بالغ لوري دا او یو انعام دی نو پلار بالغ لور موجود ده او پلار نکاح کوي بدو غوان پوره شو یو پلار شو دی انعام شو اګه پلار نو او دغه بالغ جنې خپل وای چې وزن می در کو پوه شو کنه دا به نکیږي ولا هذا اذا زوج الاب جنې نه وای ما جنې نه و جنې او پلاری ویل بس ما خپل بالغ لور تعالی در کسي وکیل کړي ما زم گواشم او انعام گواش به اوس نه کیږي ولا هذا اذا زوج الاب ابنته والبالغه بمحضر شاهد واحد حضور د یو گواه کی نو ان كانت حاضره كغه حاضر او خجازه او کچري غایب وا لا يجوز ویږي کنه